Auzu billahi minesh-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, मैं स्टाफ टीचर इंजीनियर कलीमुल्लाह डायरेक्टर ब्राइट फ्यूचर इंस्टीट्यूट बड़खेला मलकन्ना हाजिर یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 9 کم کې چې مونږه د هوم دا چپټر شروع کړو او په هغې کې مونږه سب ټاپک هغه پیراګراف ډسکس کول. په پریویس لیکچر کې بولرس نمبرینګ او سارت انکریزنډنټ ډیکریزنډنټ او شو اور هایټ دا کمانډز مونږ کور کړو. په ننني لیکچر کې به مونږه د کم چې د لیکلو الایمنټ دی دا به سیټ کوو چې لیکل لیفت ته رائټ ته سینټر ته جسټیفیکیشن د هغې څنګه کیږي. نو دا به انشاءالله مونږه په دې کې په تفصیل سره ګورو. نو په دې کې زموږ سره چې کوم اولنی کمانډ دی هغه دی ټیکسټ الاین لیفت، مطلب ټیکسټ هغه لیفت طرف ته راړول. نو دا زموږ سره د لیفت د ال نه شروع کیږي، نو شارټکټ کی د دې کنټرول پلس ال دې باندې زموږه شارټکټ باندې لیکل چې دی هغه لیفت طرف ته راځي. تاسو چون کې ګورئ چې دا انګلیش دی، نو انګلیش رائټینګ همیشه د لیفت نه رائټ طرف ته کیږي. نو زموږ سره بای ډیفالت دا په لیفت باندې دی. لکه فار ایگزامپل دلته لیکم برایټ دا تاسو ګورئ دا زموږ سره بای ډیفالت په لیفت باندې دی. او که فار ایگزامپل دا زه سینټر ته کول غواړم، دا نیکسټ کمانډ چې کوم دی هغه زموږ سره دی سینټر. سینټر په دې کې دا ای بار راغلی دی، نو ځکه دې شارټکټ کې چې کوم دی کنټرول پلس ای ده. فار ایگزامپل دلته ما ولیکو احسن او زه غواړم چې یار دا سلیکټډ ټیکسټ چې دی دا سلیکټ شو او دا سینټر ته کړه. یو پیر دا ما په مینول باندې وکړو، اوس مینول ما لیفت طرف ته راویستو. اوس اتومیټیک دا زه په شارټکټ کی باندې دا زه بوځم سینټر طرف ته. دې دپاره موږ دا خبره وکړله چې دا ټیکسټ په سلیکټ کړو او دلته شارټکټ کی د کنټرول پلس ای کنټرول پلس ای تاسو کتل دا لیفت طرف ته لاړو. کنټرول پلس ال چې پریس کوم دا لیفت طرف ته راغی او کنټرول پلس ای چې کلیک کوم دا به سینټر ته بوځي. نو دا مونږه یو کو لیفت او بل مو کو سینټر. اوس دا بیا کنټرول پلس ای په تور باندې زه لیفت ته راولم. اوس دریم نمبر کمانډ هغه دی ټیکسټ الاین رائټ. رائټ د آر نه شروع کیږي، نو دې شارټکټ کی د کنټرول پلس آر. دا څه کار کوي؟ دا چې کوم سلیکټډ ټیکسټ دی، فار ایگزامپل ما ولیکو برایټ فیوچر او زه دا غواړم چې سلیکټډ ټیکسټ چې دی دا رائټ طرف ته لاړ شي. نو دې دپاره به دا زه داسې سلیکټ مې کړه، دا لیکل سلیکټ شو او زه اوس یم چې رائټ طرف ته لاړ شي، دا رائټ طرف ته لاړ. اوس په شارټکټ کی باندې دا مونږ کوو کنټرول پلس ال دا لیفت شو، کنټرول پلس ای سینټر شو، کنټرول پلس آر دا رائټ ته شو. ٹھیک شو. نو دا کمانډ چې دی دا زموږ سره تھرډ نمبر کمانډ و. دا ټیکسټ الاین رائټ طرف ته، مطلب دا ټیکسټ چې دی دا رائټ طرف ته راویستل دي. زه بیا دا ما لیفت طرف ته بوتلو. اوس په فورث نمبر کمانډ چې دی هغه دی جسټیفای. جسټیفای اصل کې ویلې کېږي دلیل ته ویلې کېږي جسټیفیکیشن، او جسټیفای اصل کې الاین کېدو ته ویلې کېږي، برابرېدو ته ویلې کېږي. فار ایگزامپل موږ سره څه لیکل دي یاسر وحید نوید دا لیکل دي، دا مونږه رائټ طرف ته بوتلله. دا اوس تاسو دلته وګورئ دا یو بل نه داسې الاین نه دي، یو بل سره وتې راوتې دي. نو زه غواړم چې دا جسټیفای کا لیفت طرف ته یې بوځو، د یو بل سره برابر کا. نو دا دې کمانډ ته ویل کېږي جسټیفای. جسټیفای چې دی د جې نه شروع کیږي، د دې شارټکټ کی د کنټرول پلس جې.
دا سلیکټډ لیکل شو او دلته مونږه کنټرول او جے پریس کړه کنټرول پلس جے دلته تاسو ګورئ دا یو بل سره الاین شو برابر شو دا د دې سیټینګ دغه شانتي په دې طریقه باندې راغی دې کمانډ ته ویل کېږي جسټیفای نو دا مونږه دا 4 کمانډ چې دي دا دې سره وکړل نیکسټ کمانډ هغه دی لاین سپیس لاین سپیس څه کار کوي د لاینونو په منځ کې سپیس سیوا کول یا کمول فار ایگزامپل دا لیکل دي ما کاپی کړله دلته مې پیسټ کړه اوس زه غواړم چې دې په منځ کې دا سپیس سیوا شي دا فار ایگزامپل 1.1 دی دا زه وایم چې 1 کا دا کم شو بیا زه وایم چې دا 3 کا د تاسو ګورئ په دې په منځ کې سپیس چې دی دا سیوا شو نو دا سپیس سیوا کیږي هم او کمیږي هم دا یاد ساتل پکار دي چې سټینډرډ لاین سپیس چې دی هغه 1.5 دی دا غي شارټکټ کی چې دا هغه دا کنټرول پلس 5 فار ایگزامپل د دې په منځ کې زه لاین سپیس دا راوستل غواړم چې دا 1.5 شي نو د دې لپاره به موږ داسې وکړو چې دا لیکل هم سلیکټ کړله او کنټرول پلس 5 دا 1.5 زموږ سره د دې شارټکټ کې دغه شوه که موږ 1 لاین سپیس غواړو د هغې لپاره شارټکټ دی کنټرول پلس 1 تاسو وګورئ دا کم شو د 1 پوینټ دپاره هغه د کنټرول پلس 1 دا د 2 پوینټ لاین سپیس دپاره شارټکټ کی د کنټرول پلس 2 فار ایگزامپل زه وایم چې د دې په منځ کې 2 پوینټ شي کنټرول پلس 2 دا اوس دلته د یو لاین او بل لاین په منځ کې سپیس چې کوم دی هغه 2 شولو نو دا زمونږه د لاین سپیس حوالې سره تفصیلي کمانډ مونږ بیان کو چې هغه مینوال څنګه کیږي اتوماتیک څنګه هغه لاین په منځ کې سپیس څنګه کې سیوا کیږي او څنګه کمیږي دا مونږ ته په تفصیل باندې بیان کړو اوس نیکسټ کمانډ کوم چې شپږم نمبر کمانډ دی هغه دی دلته دا بارډر اینډ شیډینګ دې ته ویل کېږي شیډینګ دا دی چې کله مونږه لیکل وکړله فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کو زه وایم چې دلته د دې کلر چې دی د دې بیک ګراوند کلر هغه دی داسې پینک شي د دې یو کلر چې دی هغه دی داسې ګرین شي نو تاسو په سی وي کې کتلی چې د هر یو کوالیفیکیشن ایکسپیرینس ایجوکیشن هابیز د هر یو کله چې په کلر پرنټر باندې راوباسو نو هغې له مونږ ځانه کلر ورکو چې ځانه کلر ورکو نو هغه بیا خلکو هم ورکوي او بل لا دی چې هغه لیکل چې دي هغه د نورو نه ډفرنشیټ شي نو دا کمانډ دا کار چې مونږ کوو نو دې کمانډ ته ویل کېږي شیډینګ په دې کې نیکسټ کمانډ چې دی هغه بارډر دی بارډر کمانډ کار دا دی چې د سلیکټډ لیکلو نه چار چاپیره فار ایگزامپل دا لیکل ما سلیکټ کړله زه غواړم چې دې نه چار چاپیره بارډر راشي یو دا دی د آل بارډر کومه نو د نه چار چاپیره بارډر راغی اوس یو کوېسچن دا هم دی که څوک وایي چې موږ ته بارډر بالکل ختمول پکار دي نو دا به نو بارډر کو دا هم یو کوېسچن دی که موږ غواړو چې رایټ طرف ته دې بارډر راشي دا دی نه رایټ طرف ته راغی که موږ غواړو چې لیفت طرف ته راشي دا دی نه لیفت طرف ته راغی ټاپ ته راشي باټم ته راشي دا زموږ سره چار چاپیره دی نه بارډر راغی او که بیا ختمول غواړو نو دلته به دا سلیکټ کړو او دا به شي نو بارډر
نو په دې لیکچر کې کوم چې زمونږ لیکچر نمبر 9 دی دې کې مونږه کوم کمانډ شو کړ نو ټیکسټ لیفت طرف ته سنټر رائټ کول جسټیفای کول لرنینګ په منځ کې سپیس سیوا کول کمول او د سلیکټډ لیکل نه بیک ګراوند دغه بیک ګراوند کلر چینج کول او بیا د سلیکټډ لیکل نه چار چاپیره بارډر راوستل یا د هغې لیفت رائټ ټاپ باټم ته بارډر راوستل دا بارډر بیا ختمول دې لیکچر کې مونږه دا کمانډز تاسو سره پریکټیکلی شیر کړله او امید لرم چې تاسو به د دې لیکچر نه زده کړي پریکټیکلی به هم دا پریکټس کړي او انشاءالله دې کې به تاسو ته دې څه مسله نه وي اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان